ما ته یې ویل خو د ریبار کیسه مې نه منله د جانان کډه خو رښتیا په دره تنګ تېرېږي خان صاحب غزل ده وایي د کلي سپي غپوي کچکول په څنګ تېرېږي څو ورځې کېږي په دې لاره یو ملنګ تېرېږي د کلي سپي غپوي کچکول په څنګ تېرېږي څو ورځې کېږي په دې لاره یو ملنګ تېرېږي او کله بادشاه کله ګدا کله ملنګ د کوڅې هري سلطان صاحب کله بادشاه کله ګدا کله ملنګ د کوڅې د زندګي وختونه داسې رنګ په رنګ تېرېږي او د تیرې شوې زندګۍ په خوږو پوه نه یو د تیرې شوې زندګۍ په خوږو پوه نه یو په پښتونخوا به خدایا څومره دغه جنګ تېرېږي او شعر د مستانه صاحب چې ما ته یې ویل خو د ریبار کیسه مې نه منله ما ته یې ویل خو د ریبار کیسه مې نه منله د جانان کډه خو رښتیا په دره تنګ تېرېږي مننه ما ته یې ویل خو د ریبار کیسه مې نه منله دا جانان کډه خو رښتیا په دره تنګ تېرېږي او ستا میخانه کې ساقي غړپ نه کوم هسې درځم ستا میخانه کې ساقي غړپ نه کوم هسې درځم نه مې شراب نشه کوي او نه مې بنګ تېرېږي مننه ستا میخانه کې ساقي غړپ نه کوم هسې درځم نه مې شراب نشه کوي او نه مې بنګ تېرېږي او آخري شعر ده چې زه نه معلوم چې د جانان په کلي چوپ تېرېږم زه نه معلوم چې د جانان په کلي چوپ تېرېږم بیا به په بلې شمې چوپه خوله پتنګ تېرېږي بیا به په بلې شمې چوپه خوله پتنګ تېرېږي والسلام ډېر چا ویل خوبه سرې دي چا ویل شوګیرې دې کړې زما د سرو سترګو قاتل چاته معلوم نه شلو او دومره غمونه که په کاڼي وای چاودلی به و شکر وباسه لیونی چې نه معلوم نه شلو